خپل هڅه کوم چې ځمکه را لنډه اسمان تنګ ولی شي، چې څوک روان شي نو څوک ړنګ ولی شي، ستا په هوش کې رنګارنګ ولی شي، چې ستا نه لاړ شي نو بدرنګ ولی شي، ولې په مینه کې شکونه وکړي څوک د یو بله دومره تنګ ولی شي، ولې په مینه کې شکونه وکړي څوک د یو بله دومره تنګ ولی شي، چې ستا نه مانا بل نه پاتې نو بیا په پوله باندې جنګ ولی شي، چې ستا نه مانا بل نه پاتې نو بیا په پوله باندې جنګ ولی شي، دې ورانو جاړ مندر ته ستا په راتلو کافر یار شړنګا شړنګ ولی شي، دې ورانو جاړ مندر ته ستا په راتلو کافر یار شړنګا شړنګ ولی شي، ستا د خولو ساس کې چې وشي پکې دغه د سکلو به بنګ ولی شي، ستا د خولو ساس کې چې وشي پکې دغه د سکلو به بنګ ولی شي، یو څوک د چا مخې ته تیر ولی شي فدا سی وو، یو څوک په چا پسې ملنګ ولی شي، یو څوک د چا مخې ته تیر ولی شي، یو څوک په چا پسې ملنګ ولی شي، ولې غرور کړي تر اسمانه پورې دا لاندې خلک دومره دنګ ولی شي، ولې غرور کړي تر اسمانه پورې دا لاندې خلک دومره دنګ ولی شي، او څوک په اوګو باندې بازان څوک ته پوسان ساتي، څوک د خپل قام په وینو زو باندې ځان ساتي، دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مرانیسا دا پاړوګر په لستونو کې ماران ساتي، اوس هم مخکې صف کې یو څو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي، جنتي خوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپل غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي، لنډ بهر والا شعر بیا صرف دو شعرونه ترنوم کې ویمه د دې ملګري لپاره چې ډوبا دریا شه کنه زه په مارا شه کنه، چې زه له تا زارېږم ته هم زما شه کنه، ځان ته سزا شه کنه ما نه جدا شه کنه، دې بوت کې ساراوله زه په خندا شه کنه، څه په شاشا را ګورې خو زه فنا شه کنه، چې یو ځل ولوېدلې لسر بیا شکنه، چې یو ځل ولوېدلې لسر بیا شکنه، وګوره څنګ کې دی یم لږ سا سا شکنه، وګوره څنګ کې دی یم لږ په خپلو نرمو پستو ګوتو یې زما د غوږ پوسکی کلک ونیو، بیا په خندا شو بیا یې زه په سترګو په دواړو مخه باندې کلک ښکل کړم، ما نه یې لاس کې دواړه لاسه واغست او په خپل مخ پورې کلک ونیول، ما به هغې به ما ته کتل څه عجیبه شان ننداره وه خدایا، جنت په ما کې زه جنت کې پروت وم زلمیه دا منظر به هېر نه کړم، چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و، چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و.